یادیږي چې خایستې نن سبا په کروز جهان دی ته وای مردان مردان دی ته وای مردان او دی ته وای مردان مردان دی ته وای مردان د مردان سپورتس کمپلیکس کې لګیدلې درې ورځنی میله دا مردان دی په درېم ورځ خوم د تفریحي پروګرامونو سلسله روانه ده د جشن مردان سلسله کې د چمتار سره نږدې د اسونو نیزه‌بازۍ مقابلې وشوې چې پکې د خیبر پښتونخوا او د پنجاب د مختلفو سیمو نه ګوړسوار راغلي وو په دې موقع د خیبر پښتونخوا د سیلګری صوبایي وزیر عتب خان ډپټي کمشنر مردان عابد خان وزیر ضلع ناظم اعلی اختشام خان ایډوکیټ نائب ضلع ناظم اسد علی کشمیری تیر ضلع ناظم حمایت الله معیار په شمول ګڼ شمیر خلکو ګډون وکړو په دې موقع د اسونو نیزه بازۍ مقابلې وشوې او په مقابله کې په کامیابۍ راتلو ورته د میلمنو د طرفه مبارکي او تعریفي ټراپۍ خوم ورکړل شوې په پست پوزیشن راتلون کې ازغلول صدارنګ وویل آج مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے اللہ نے مجھے اس گراؤنڈ میں فرسٹ پوزیشن عطا کی ہے تقریباً لگ بھگ 150 سوار دوڑا ہے دا اسونو نیزہ بازی تراتلون کی تماشگیرو تن ډیر خوندونه واغست دا مردان ضلع ناظم اعلی احتشام خان دراتلون کو تماشگیرو شکریا ادا کړه چې دومره په ګڼ شمیر تاسو جشن مردان کامیاب کړو ضلع ناظم اعلی احتشام خان او د انتظامی اورور خیبر نیوز ته صدارنګ ویل دا درې ورځې نن اخر چونکه اخر نه ورځ ده پدې کې نیلامګرو کبډي وا دا نیزہ بازی وا بیل ریس او پکې ډاګ ریس دا ټول پکیو کلچر شو پکې چې یو کې مختلف انکاران راغلي وي پکې خپل پرفارمنس وکړو او ان شاء الله امید لرو چې زمونږه عوامو به منځای کړی ټول لمخې د خیبر نیوز شکریا ادا کوم چې درې ورځې مسلسل جشن مردان ته کوریج ورک زه د خلکو ډیره شکریا ادا کوم ډیر په لوی تعداد کې راغلي دي اوم سپورتس کمپلیکس ته اوم دلته کې داخله کنه راغلي دا ناکام و جشن مردان دا مردان دی په نوم درې ورځنی میله تراتلون کې تماشګر ډیر خوندونه واغست او د ضلع حکومت او ضلع انتظامیه د جشن مردان په تابع کېدو شکریا ادا کړي د کیمرامین سلیمان سره پرویز خان خیبر نیوز مردان